نولیه ما تولا ونسلیه جهنم وساءت مصیرا ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى چاچ خلاف کرد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس آئینا چھ معلوم شواد داد پیغمبر پاک طریقہ خدا خیر اللہ دی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم من بعد ما تبیانا له الهدى پس آئینا چھ سرگند شواد داد پیغمبر پاک طریقہ نولیه ما تولا وابڑو دل را کم درست جدے اوڑی دا ونسلیه جہنم روان چھ صحیح لار دینا پاتی شوا بغلط لار لار دا پیغمبر پاک اتباع تابداری پری خدا اللہ وی روان دے خمخ کی وطکند دا وی دا بغرزی کی دا جہنم نو اللہ وی نولیه ما تولا ونسلیه جہنم وساءت مصیرا وابڑو دلرا کم طرف تجدے اوڑی دا بیایو بے زائد دبئی جہنم ونسلیه جہنم وساءت مصیرا بس زائد رات لو دا جہنم زائد والا جہنم کردو چاچے دا پیغمبر پاک اتباع دا پیغمبر پاک تابداری پری خدا دا اللہ کتاب شاہتا کردو و دے ملک دا اللہ کتاب ہو کورنو کے جماعتونو کے ہو مدرسوں کے ہو خوبا دینا بوئی دل چی دا کتاب سوئی دا کتاب کما عقیدہ خی دا کتاب کما لار خی یو سری کا راوچہ دا شوا دا پنجبیر را او یو آواز وشو شراشا دا اللہ کتاب ستا کہ یاغ کتاب چراغی بارک اللہ فرمائی لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ لام پقد داخل کا وقت بصیغہ دا ماضی تحقیق فائدہ کئی لکوال فائدہ کئی نو اللہ وی لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ تحقیق سرامت آسوتا کتاب راو لے گا داسی کتاب میں راو لے گا فی ذکرکم چاہی کس تاسو پندہ و نصیحتو تاسو میں پندہ و نصیحت راو لے گا افلا تاکلون و تاسو کیا عقل نشتا ما خدا اللہ رو کھیلا مادر دا پندہ و نصیحت کتاب راو لے گا خام عقل خواق نہیں دینا کرا آگا کتاب چھ پیغمبر بوئی وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پیغمبر بوئی وازما ربا زمادی قوم قرآن شاہتا ورزو لے قرآن بری خودے قرآن لے وقنو ورکلے چاپ دی ملک قرآن راغست قرآن ہو صرف دید پارا ہو چناوی سروے پسانگو کی خود اڈول کی بے اور پسکاو گو قرآن دینا ہو چدس خاد دا گوڑے ہو صابون سروے کی خود مڑے مکٹ کے پروتو ہو قرآن پا بزمکا قرآن صرف دینا ہو چپولی ہو پٹی باندی با جنگ شو نو قرآن بے راواغس اے بدی قرآن کا سامو کا دیلا قرآن انو چیو بلوے درو جن ثابتو بیوے قرآن اخرا قرآن زاکولو لو دی خورلو لگر دولے بیوے قرآن اخرا
نو قرآن بے پیو خوڑ قسم بے والا ورگ صرف دی لونو چا قرآن راغستو دا اللہ احسانو دا اللہ کرمو دا جماعت الہ ابتدا شویوا او پدی که معرفت اللہ دا قرآن دا درس ختم او زراغلے ما منگا قرآن درسونا عام کرد خلقو لهم قرآن پلاس کی ورکو چه دا دا خدای کتاب دے او داوالی داز دکی زمان تعلق بندی دی او ترسو چه دا قرآن ترسو نئی ترسو توحید و سنت آوازی زمان مزه دیر مضبوط دی غشلیگی نا مزه دا سی دے چه دا قرآن و سنت مزه دی دا عقیدی توحید او د سنت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو مزه ده چا ډیر قوی ده بستر کو پورا نخ کاری ډیر مضبوط او ډیر کلاک ده دا مزه دا چې ترسوی نو هغه ورولي هغه مینه هغه تعلق هغه شته او هغه آباد ده دا د الله احسان ده نن دې ټیم ته وګوره او دا کم کم زائن مارگری آئی را روان دی سے چلے زوال دی پروگرام دی علماء رازی سوگ رازی مفتی توصیف رازی مومن گل مولی سیب رازی مجتبہ رازی فلانے رازی دا یو مینہ را او دا مینہ چی دا تعلق دا خطبے دو نہیں خو مینہ پدی کتاب دا انسان دے فطرت دے یو ځل د صحابه میانس کې او خبر رااله یو طرف ته صحابه ودرېدل بل طرف ته یو ډلې تورې راواغستې او بلې تورې راواغستې وروسته بیا یو دا هغه اصل مینه چې هغې کې دوام دی او هغې کې همیشګري ده مینه د دنیا بس مینه وي مینه د مال بس مینه وي مینه د عہدو بس مینه وي مینه د دې کتاب ده ما چې کوم آیاتونه لوستي وو هغې کې هم الله چې اول ټاپک او سرنامه کې خدا نو الله هغې ته وایي متقین ان المتقین تقوا وایي د الله نه یره کول تقوا وایي ځان ساتل د حرامو نه هغه خلک چې هغې ځان د حرامو نه ساتلی وو هغه خلک چې د هغې د الله نه یره وه نو الله وایي ان المتقین فی جنات و عیون یقینا متقیان را په باغونو او چینو کې ادخلوها بسلام آمنین دنه شهیدی دا په سلامتی او په امن باندې دا سلام او آمنی دی وي ځکه دنیا کې خوار قدم کی تکلیف ورو دنیا کې خوار ځای کې یاره وه دې کې یارې ختم شي سلامتیا ده او امن دی ورپسې وایي ونزعنا ما فی صدورهم من غل لربکو منگا آغا چه دای سینو کیو دو کوڑگیرانا اخواننا لا سرور متقابلین شیبا دای رونا رونا با تختنو با یو بلتا مخا مخناس دی لا یمسون فی آنسابون او بان رسی دای تا پدی کستڑے والے دنیا یو بستڑے شسڑے کلا کلا ما ته مرګري وای دار چایا ارمانی ما ته یې رستا ارمان سره نو زه خاطر زه تام زما ارمان داده چې زه داسې ود شو چې زما دا شاوس ولزی او زرا پاسه چې په لاس راستړې شي لکه موقع نه جوړیږي د شپې باندې مې شپراش و سار بیا مړ درازي بیا مړ دماړو پکې کېږي نه نو زمونږ خوب هم چې نو هغه د منډي لا یمسون فیها نصب ځکه دنیا کې ستړي شوي وو ستړی به ختمه شي
لا يمسهم فيها نصب ولا هم منها بمخرجين او نبدأ دینا اخکل شوی نو اللہ وی انسانانو او بغیر دا انبیاؤنا انسانان طول گناہگار دی انسانان معصوم ندی بغیر دا انبیاؤنا و اللہ وی زمان طرف یو اعلان و توقع او سمرہ قیمتی سمرہ بہترین اعلان کی اللہ وی نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم زما بنیان خبر کا انی انا الغفور الرحیم چزا بخونگے مو مہربان ایما انسانانی غلطائی بکی اللہ ویسے معاف کم تسو کیوے زما مہربانائی کم تسو کی تبے نکے ورپسی وی وَأَنَّ عَذَابِي وَالْعَذَابُ الْأَلِيمِ دائولی ہوئی زکا کلا کلا خلقو پخوا منجی معشومانوی بے نکونو جنگوی چه دوتانا پا جنگ شی اگا نکونو جنگولو والا خوبا غصهی کلا بخبکی نو چاہی خبکی ورتوا ان عذابی هو العذاب العلیم زما عذاب اگا دیر دردمند عذاب دے زڑا با دی سوزی زڑا با دی خوگیگی چتا دردمند دے موحیدینو پا اتفاق او پا اتحاد استاز لبا سوزی استاز لبا خوگیگی عرض میں داکو انسان بعد خوشحالہ امراضی و غمون امراضی خوشحالہ راشی خلق خپل مرگری راغواړي خپل مشران راغواړي کشران راغواړي او چې غم راشي خلق په خپل ولځي هاي کې بیا څوک دعوتونه نه ورکړي نن د خوشحالای موقع ولی فتح اولاد باندې خوشحالي راغلی وا او دا لوی خوشحالي د اولاد چای کې دای نارینه او زنانه دا پروګرام جوړ کړو زما دعا ده چې الله دې دای همیشه خوشاله نصیب کی او الله دې تکلیفونو او مصیبتونو ساتي الله دې زمونږ د ټولو ګناہوں معاف کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین نور علماء راغلي غیب بیان کوي تاسو خپل صاحبانه کې